Alleen de mama! Mau no ala elaka. Yutta, kude de khwar nakleka. Mau no ala elaka. Ta khazam manu. Do kore chatre mama ke tanisam. A video to la khara bakla. Sa no ala tol pake u khodi do camera. Kada chau wish to mangore. Umar dada me bne shish te. Sadar ki dakhta. Sidda ni ala kai du. Bas yara. Mai ma sadar ki khata shu bas te. Padma ni du ida. Dada babra wala la vega na. Ela ka. Eh da bude da kadam de fara. Chitang shi. Nu pajang shi. Ta zamana akhwa shi zamana akhwa. Bal ta څه خوښین تاسو یو بل ولای ته وینم ولا غن کی زه هم ولای ده دا شروع په اوس وکم مرزاده الی زه ځان بچ کو خالي شته نه ودی خطا خطا یا ما خطا خطا ولا کنه علی ټیک ته خبر یا نو هغه یو کینه ته کینه ته لکټ گزاره تکو دی په خپل لګ دغه شه ټټ لکټ گزاره تکو دی په کینه جرا سر به لګي وټ مستره ما یخشی چې زردن ساده پرې کو هغه وګزو وشته مړه کانٹینیو وخت میکو لیک لیک دا زولی ور پاور دی پر روډ دی مړ کوز دې پر روډ مړ دوخه لیک دا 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 دو دو ولا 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 ما قدرنا كي لك اخ ما بعت ميوت دا چې څنګه د ریخ پوند اور وباس ده نه خيږي ولا دا روزي ګول ولا روزي ګول ولا روزي ګول غواړم ځان یې خکنداو کله یې طرف دې ته ګال نه وره